د قرآن کریم د 10 سپارې 11 سورت سورة الغاشیه سورت دی. دغه سورت مکی یعنی د هجرت څخه مخکې نازل شوی دی. 26 آیات او یوه رکوع لري. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د الله جل جلاله چې ډیر زیات مهربانه او پورا رحم کوونکی دی. هل اتاك حديث الغاشيه وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من آیا راغلی د تاته محمد صلی الله علیه وسلم خبر د پټونکي چې قیامت څخه مراد دی چې ځینې مخونه به په دغه ورځ ذلیله یعنی بیریدونکي وي او تکلیفیستونکي به وي، ځپلي او ستړي ستومانه به وي. دوی به اور ته داخل سي چې ډیر ګرم اور به وي، د ډیرې ګرمۍ څخه به وچیښل سي، د چینو څخه هغه اوبه ډیرې ګرمې نه به وي د دوی دپاره خواړه او خوراک، مګر کوم خوراک چې وي هغه به اغزي لرونکي بوټي او زوزانو والا بوټي وي. کله چې وخوري نو نه به چاغوي بدن د دوی چې وده وکړي او نه به دفع کوي او نه به کموي هیڅ یو لوږه د دوی څخه په دې خوراک باندې. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. ځینې مخونه به په دغه ورځ تازه او ښایسته وي، په خپل کوشش باندې به راضي وي چې په دنیا کې یې کاوه. دوی به په لوړ او عظیم جنت کې وي، نه به اوري په هغه جنت کې بې ځایه خبرې. فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. داسې یو جنت چې په دا جنت کې به بهیدونکي چینوي او تختونه به وي لوړ لوړ د پاره د کښېنستلو، او جامونه به ایښول سوي وي او بالښتان به په قطار برابر ایښول سوي وي جنتیانو د پاره، او فرشونه او غالۍ به غوړېدلي او اوار سوي وي په دې جنت کې. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. نو آیا نګوري دی طرف ته د اوښ چې څنګه پیدا سوی دی، او و طرف ته د اسمان چې څنګه لوړ کړل سوی دی، او و طرف ته د غرونو چې څنګه درول سوی دی، او و طرف ته د مځکې چې څنګه غوړول سوی او پر سوی ده. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. نو ته دوی ته نصیحت وکړه، بېشکه ته نصیحت کوونکی یې و دوی ته، مګر نه ته پر دوی باندې مسلطه سوی چې په زور مسلمانان کې، مګر هغه څوک چې وګرځېدی د ایمان څخه او کافر سو، بیا به الله جل جلاله دته عذاب ورکړي چې ډېر لوی عذاب دی. بېشکه خاص زموږ طرف ته دوی راګرځېدونکي دي د قیامت په ورځ، بیا بېشکه پر موږ باندې د دوی حساب دی.